او یخی خوا وخلی یما یا غاڑا را یا اور بلوا زڑم ورانی گی یخی خوا وخلی یما یا غاڑا را یا اور بلوا زڑم ورانی گی یا غاڑا را یا اور بلوا زڑم ورانی گی او ملنگو خیار و زان اخلاص کا یا غاڑا را یا اور بلوا او دس پوخ وی منا تب شادو سیل مکونا یا غاڑا را یا اور بلوا زڑمی ورانی گے او تب تو دبڑا ستن کی پروتی یا غاڑا را یا اور بلوا او پا ماد جمی او پر خلار جوڑ بینا یا غاڑا را یا اور بلوا زڑمی ورانی گے او یخی خوا وخلی یما یا غاڑا را یا اور بلوا زڑمی ورانی گے سدی جنگو شو د تبای جنگو شو یو وای ما وګټو بل وای ما وګټو څوک وای انګریز وګټو څوک وای مولا وګټو یو لیونه ناسته او دغه خبرې اوري ځان سره داسې وای د دوی مازغه خراب دي جنگ څوک ګټلې نشي په جنگ کې ګټه نشتا جنگ سره اثر تاوان دی کمو یقین ناراضی دا کونډې رنډې شمار کوي دا یتیمانو شمارئ دا ړنګ کورونه شمار کوي او دا برباد زړونه شمار کوي کمو یقین ناراضی دا کونډې رنډې شمار کوي دا یتیمانو شمارئ دا ړنګ کورونه شمار کوي او دا برباد زړونه شمار کوي کچرې دا ګټه وي دشته خو سر وخړو یو نوی جنگ شروع کوي چې نوره ګټه وکړي زخر به وخړم زړه به وکړم نور څه کوی شم څه به وکړم بس ځان به مړ کړم ښه به وکړم او هندوستانی میړه به وکړم په پښتنه خاوره دوه زره کونډه شوم ډېره پرنګ کو گوگ دے پا زڑب رگ دے حسے دا نزڑ تک را تک دے دا مرگ واسطہ میں غگ غگ دے او کزا پوئی دے چے ملنگ تک دے ما با کچکول دا خاور اڑک ور کڑے ونا پناز نخرو بای ساتما خواب خوارو بای ساتما لک خارو بای ساتما و پچوارو بای ساتما که دا غنم و قاتی ٹوکل مر لوینا نو سبوی او زخم کی چسڑی کی نوی سوی نوی نو سبوی او دا خو وچ په وچه دے کا پیرو کا پیر کڑا یا مزڑا کے چی اللہ نوی نبی نوی نو سبوی سوک چی دا جانان غمونو بن پا بن سے زلیوی دا سڑا چی تک سر شرابی نوی نو سبوی بسم الله الرحمن الرحیم دا ټولو نه مخکې خو دغه پروګرام چې جهان له چا را جوړ کړی دی د هغو مننه چې دومره ښایسته پروګرام یې را جوړ کړو میډیا والا ډیر زیات ملګري راغلي دي مننه او د دې مشرانو مننه به ځکه نه کوم چې دا د دې جهان دی او د دې کشرانو زموږ غوندې نو شاعرانو په دې باندې حق ته چې دي زموږ پروګرامونو له راشي نو د دې مننه د سره نه کوم او جهان ته مبارکي وایم او شیرونه ته یو څه وایم تماما شپور ته بهر ولاړی ستا د باران سره او دومره مینا تمام شپور ته بهر ولاړی ستا د باران سره او دومره مینا په ورځ کې سل زله یې نه کې ګورې الله د ځان سره او دومره مینا په ورځ کې سل زله یې نه کې ګورې الله د ځان سره او دومره مینا ډک جام دی واړه او ډک بوتل دی مات کا د خپل ایمان سره او دومره مینا ڈک جام دے واڑا او ڈک بوتل دے مات کا د خپل ایمان سره او دومره مینا یا وټاله کې دو زل خکول کړي نو د پیزوان سره او دومره مینا د ببر سر لیونو پختنو د منیر جان سره او دومره مینا دلته څوک سترګې تورولی نشي دلته خو مینه ډیر ناشنا کار دی ته یې زمانه لږ ښایسته پیدا کړي مړه نو دا خدا الله کار دی ته یې زمانه لږ ښایسته پیدا کړي مړه نو دا خدا الله کار دی او مانه که اورې نو سندرې واوره تعویز ماویز دی د ملا کار دی یو آزاد وړوکې غوندې نظم درته وایم چې زما د خاله نه خبره یاره زما د خاله د خدای مه خبروه زما د خاله نه خبره خیې ولې چې زما په خال باندې جړا په کار ده
او ستا خپل سترګو له جړا نه د خاله زما د خاله نه خبره یار زما د خاله دی خدای ما خبره وا زما د خاله نه خبره خی ولې چې ما ته خو معلوم یې کنه چې ته زمانه پزړه ډیر نه رہی حسینا زړه دې د خفګانه وچوي او زه محروم شم د هغه سلام ته چې اکثر د چا په خوله را لیږي ټول ګمانونه دې بې ځایا هیڅ نه یریږي له خدایا پزړه کافر جانان توایا چې ته خپه یې زه به څنګه خوشحاله شم.